دا جریج نه دی جریج دا ډیر لوی بزرگ انسان تیر شوی ډیر عبادت گزار انسان تیر شوی دی دا جریج دو ځان له پزنګل کې و جونګړه جوړ کړی و عبادت خانه جوړ کړی و پاغه کې بد صرف او صرف د الله عبادت کو دو ټول خلکو سره تعلق ختم کړ او ال تب نه استو د الله بندگی به کولا موری و بوډه موری هغه سره په عبادت خانه کې بدغه جونګړه کې فاتح کېدله یو ورځ دا جریج په مانځه باندې ولاړ دی مور ته خو پته نه و چې جریج په مانځه دی هغه ورته आवाज کو یا جریج جریج دې خو راشه زما خوا ته اوس جریج په مانځه باندې دی جریج سوچ کوي چیرا مور میں آواز ہوں کہ خزا پمانز باندھی ماں خود فنفلی منز باندھی ہو دے پس باندھی ہو فنفلی نا مسئلہ یاد رکھے کو ففرز منز باندھی ولاڑ بھی او مور دتا آواز کو نو خیر دے منز پورا کا منز ما ماتا ہو ٹھیک شو خو کو فنفلی منز باندھی ولاڑ بھی مور دے آواز کو پلار دے آواز کو منز ما ماتا ہے اگوی خوالہ بورزیں منز ما ماتا ہے اب یاد ہے مسئلہ دا لازم نفل بھی شروع چې په نفل کې شروع کړه دا پتا باندې لازم شروع ست بد دی نفل قزا را وګرځي دی نفل به ورست سره وګرځي نو دی په نفل منز باندې ولاړو موري ورته आवाज کو یا جوړ دې خو راشا د سوچ کو چې را منز باندې ولاړم بیا ویزا منز به پوره کوم مور له ورشم چې څه خبره ده د منز مات نه کو منز پوره کو چې منز پوره کو دی موري دوه درې आवाज نه کړو نو چې دی ورنه راغنه د مور د خلی نه خیره وته د مور د خلی نه خیره وته نه خیرت سو وته وی جوړه ج نور سنوا مخ الله دې داغه پوری ممړ کو تر سو پوری چې ته د کنجری خزی مخ نه دی خودله داغه پوری دې الله مو وجنا د خیره د خلی نه وته دې خو له ورست بیا ورغه بهر الموري وفات شو وخت یې دو دا صحیح حدیث دی حدیث د بخاری دی وخت یې دو تیرې دو په دغه ځنګل کې و زنانه و هغه به داګړي بيزي سره ولي داغه په ګړډ باندې بچې شو چې بچے شو بچے فائدہ شو چې بچے پیدا شو خلکو رونی ولستا خو ادرې دې شوی نو دا بچې ری د کم طرف دی قاضی ته حاضر کړه چې قاضی لرا واست قاضی ورته واده دینه دې شدا بچے د کم طرف دی اغه ورته دا د جوریج نه دی دا د چانه دی د جوری کم جوریج ویل ته په ځنګل کې چې عبادت خانه د ازان چلی بزرګ راخړی دا داغه نه دی قاضی ڈائریک حکم وارو ویلاڑ شای د خپو لاسونه و تړای مال را ولای او دغه زه خول وران کای د دې ځنګل له دغه تل دې زمون خو اند ماین دې بدغه د ساری سروي دغه ځنګل ته به کارونه لزین دې په سره دا چلونه کای دې دغه چل تل مونږ ته وځي عبادت له تل ما دا زه ول وران کای وران کای ولا خلق لاړو عبادت خانه ولې لوټی لوټی کړه کچا عبادت خانه واغه ول ونه ولا او د خپو لاسونه تړل په وهلو وهلو راوس د بادشاه د قاضی دربار ته چر راورسو راورسو قاضی تی تپوس کے وجرے جا اے ہوں ویدی دی زنانا سر زنا تا کڑی دا جرے جوی وی حضرت دکمی زنانا سر وی دا مخامخ چی ناستا دا دا بچے چی وہ سر دے دا داو کی چی دا بچے تو جرے جنے دے چی جرے جا سے ہو کتا لائی زنانا تا کنا خواتا سر ما شو جرے جا پا خندا شو وی خندا وی خندلو چی وی خندل بیا راغے حضرت ما تعالی اجازت را کہ زری ماشوم نہ تپوس کو ماشوم خدا غی پغی کرے سل وختر دنا ست بہر عزت یو تپوس کو ما جرے جورا غی ماشوم تو وی وی بچی پلار دی سوکتے وایا وای ستا پلار سوکتے اغه ماشوم ورته وی وی زما پلار ته نه زما پلار اغه شپن کې د چاغه په دې جنگل کې ګړی بيزي سره زما پلار ته نه وس عدالت لګېدل دې خبره خو واضح شو چې د سلويختي ماشوم د مور په غېګه کې خبرې وکړي دا خو لوی ولی دی د سلويختي ماشوم د صفای بیان کړ دا خو لوی ولی دی دا موږ څه غلطي وکړه خلک ټول په زنانه باندې را فون شو چې ها په داسې نیک سړي باندې تا تومت لګولې دی دا خو موږ تا پانس کو پرې دو دینا جوړې جوړې ته سمو وایې دې ته سمو وایې دې ته سمو وایې دا دې ګناه نه ده دې ته سمو وایې دا دې ګناه نه ده قاضي ورته ولی تا خو چې دې ته وکتل نو تا و خاندل نو چې ولې خاندل مونږ له دې نورو غو سره واسه جمع دا چل پتا کې دي تا خو خاندل اما چې دا ولې د کنا او د دې په مخ می نظر پرې او ته ماته د خپل مور خیره را یاد شي ماته د مور خیره را یاد شي چې مور می راته ولې جوړه ده د هغه پوری د الله ممړ کو چې تر سو پوری د کنجری خزي مخ نه دی لیدلې ما چې ردی په مخ نظر پرې وته ما و چې دا بدکار خزر والله ماته خودله الله زما د مور دعا قبول کړه اوس په زمرم د دینه مخ کې زنه مړ کېدم تر سو پورې زما د مور دعا نه و پوره شوی بادشاه حکم اور ویلار شي ته د دا کم عبادت خانه چې دا ورله د زرو جوړه کای دا ورله ډیره خیسته جوړه کای
جوړه جو نه نه مال حق د ګټو لټو عبادت خانه صرف جوړه کې چې څنګه او چې زبک ځان خپل الله بندگی کوم غرض می دا کو چې صرف اور صرف څه خبره و د مور د خلی خیره و وی جوړه جو الله دې داغه پوری مو مړ کو تر سوچې د بدکاری خزي مخ نه دی لیدلې اغه جوړه ته الله د بدکاری خزي مخ په دنیا کې و خود د مور افلار خیره مخ له بچو ته و ما او مور افلار تم و ما چې بچو ته ګوره خیره ډېری مکه وای خیر دا ډیر لوی دا ډیر لوی سپیرسیز دی او زنانه او تخاص کروم چې تاسو د خیرو نه ځان وساتئ دی هواګانو ته دی بیمارو ته دی د خیرې مکوئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابیه نه جوړه وه نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې تپوس لداړه چې لاړو هغه داسې د تبه وه ډېره تبه داسې رفیدله ټوله رفیدله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل وی ته ولې داسې رفیږي دا ولې څه چل دی درلا غیر ته دا الله پاک پیغمبر ته به درا باندې الله دې دا دسی دسی کې الله دې تباہ او برباد کې دا تباہ زنانه خو دې سی کنه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ته به تخیری مکوا ته به تخیری مکوا په دې سره الله تبارک وتعالى د انسان د بدن نه ګناونه ختموي دې تخیری مکوا.